15 شیونه درته ښیم چې مصیبت، بلا او ستونزې او مشکلات پرې لرې کولی شو یا یې پرې کمولی شو. تر ټولو لومړی دعا ده. په دعاو سره انسان نه مصیبت لرې کیږي. کله چې انسان الله پاک ته لاس پورته کوي، الله پاک د انسان دعا نه ردوي. ورپسې لمونځ. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به کله ډېر په عذاب شو او ستونزې او مصیبت به ډېر خفه کړ، لمونځ ته به یې رجوع کوله. مصیبتونه ورسره کمیږي، مشکلات، تشویشونه او اندېښنې ورسره لرې کیږي. ورپسې صدقه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې خپل مریضۍ، ناروغۍ، تشویشونه، مشکلات د هر څه په صدقې باندې تداوي کوي. تر هغې وروسته بیا قرآن کریم تلاوت دی. الله پاک فرمایي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. دغه قرآن چې موږ نازل کړی شفا ده، درملنه ده د مؤمنانو دپاره. او آخري صبر. کله چې په مصیبت باندې اخته کېدئ، صبر کوئ. همدا د مصیبت د لرې کېدو بهترینه لار ده. نو په دغه 15 شیانو باندې بلاګانې او مصیبتونه له تاسې لرې کېدای شي.